بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. سورة المائدہ پر نزول کے یوصل 12 نمبر دا پس سورة الفتح نا او ترتیب دا سورتونو کے پس سورة النساء نا داود سورت دا بیان دا مسائل اربعاو سلور مسائل تحریمات اللہ تحریمات العباد اور نذور اللہ اور نذور العباد چه اللہ کم شے حرام گردولے دے نو آیت حرام اوائی چه مخلوق انسانان یو شے حرام کردے و اللہ نی حرام کردے نو آیت حرام اوائی نظر و منفت دا اللہ پنم باندے ورکی او دا غیر اللہ پنم باندے نظر و منفت مورکوئی. رب دا صورت ما سبق سرا مکی صورت کے احکام ذکر کرد اصلاح دا معاشرے نو دے صورت کے احکام ذکر کرد اصلاح دا طعام چه حلال اخری و دا حرام منظانو ساتی او حلال و حرام در تقی. تقسیم دا صورت دا صورت دا مضمون با اعتبار باند لس باب دے. اول باب کی اغسلور مسئلے اہمی بیانی چگہ مقصد دا صورت دے تعلیمات اللہ و تعلیمات العباد او نذور اللہ و نذور العباد. اول تعلیمات اللہ اول تحریمات العباد چه مخلوق حرام گردولی دی نو ایت حرام موائے احلت لکم بہیمت الانعام اللہ روا کری دی او مخلوق حرام کری نویت حرام موئی لگا پختانو بوی شین سادر نجوڑو ما دا بیا من تا مصیبت رسی تا شروع پرد باندے کار نکو ما دا منگل پرد کار نشروع کو ما لگا دا سپیرا دا دا سار بس کار بس تا دا فلانی پا مخ باندے نپاسا ما زکا دا سپیرا دے دای بزان باندې حرام ګرځولی او حرام نو الله غره واکړیو. یا ایها الذین آمنوا اوفوا بالعقود و مومنانو پروالو گئی پا احکام دا اللہ. عقود جمع عقد دے عقد وی گوٹے تا اگا گوٹی چه دا اللہ سر ترلی دی دا اللہ احکام.
احلت لكم بهیمة الانام رواد استاسو دپار ڈنگر بهیمة الانام دا اضافت بیانی دے بهیمة الانام بهیمة کل ذات اربعین هر خاوند سلور اخبو تاوئی چه بسلور اخبو بانده گرزی نو هغه ته بهیمه وئی او انعام بیا چې هغه سلور قسمه ډنګر دي ګړي دي بیزي دي غواګانې دي میخي دي اوښان دي احلت لکم بهیمة الانعام روا دي ستاسو دپاره ډنګر بهیمه کل ذات اربعین سواء كان في البحر او في البر روادي استاسو دبر ڈنگر او انعام هي البقر والغنم والجوانيس الا ما يطلع عليكم مگر آجل استشی بتاسو باندی غیر محل سید وانتم حرم تعلیمات اللہ شاء اللہ کم سے حرام کردے حرام ورطوئی مگر آجل استشی بتاسو باندی غیر محل سید شہیتاسو نحلال گنو کی دخار پدا سے حال کی شہیتاسو بے حرام کی غیر محل سید کونو غیر محل سید خبر دے کان معذوفا ان اللہ یحکم ما یرید یقیناً اللہ فیصلہ کئی دا چیرا دوکی اللہ یا ایوہ الذین آمنوا لا تحلوا شعائر اللہ وامو بنانو روام گرئی بی عزت مند دا اللہ شاعر جمد شاعری دا ما جعل علما لطاعته آغا شیطا وئی چه آغا نخو گردی دا اللہ دا تابدارا ہے کاغا جماعت دے کاغا بڑھا دے کاغا عالم دے کاغا حجی دے طول بکرالل یا ایوہ الذین آمنوا لا تحلوا شعائر اللہ ومؤمنان روام گرئی بی عزت مند دا اللہ والاشعار الحرامان دمیاشو دا عزت وللهدیا وللقلائدہ اور ندہ هدیہ چی پیشی دا اللہ دربارتا او نغام بالولا ولا من البیت الحرام او ندا قس کونکو دا بیت اللہ چی دا بیت اللہ ارادے کردہ حاجی دے روان دے دا بیزتیو نکی نو دا بیت اللہ عزت دا حاجی عزت اغا قرآن سر ثابت دے نو چه دا قرآن والا دے او تا دا غبی عزتی کے دا مصروب ناروا دی یبتغونا فضلا من ربهم ورضوانا چه لٹائی فضل طرفا درد دینا ورضامن دیا وَإِذَا حَلَلْتُمْ فَاسْتَعْدُوا کلچوہ تیتاسو دے حرامنا فَاسْتَعْدُوا نُرواز استاو دا پارا خیار فَاسْتَعْدُوا امر دا پارا دا جواز دے یعنی جائز دے ستاسو دا پارا خیردانا چی امر دے خام خار کے وَإِذَا حَلَلْتُمْ کلچوہ تیتاسو دے حرامنا فَاسْتَعْدُوا نخکار کوئی رواز تاسولا وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَعَانُ قَوْمٍ او باعث نگی تاسولا بغض دے او قوم چی بنگڑی تاسو دا مسجد حرامنا چی تاسو زیادے ہو گئی بدائی سمطلب تاسر زیادے کردن دادی پتا باعث نشی تا زیادے ہو کا تا زیادے مکا وقتے دا مسجد حرامنا بنگڑے ہو میں وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى امداد کوئی دی یو بل پیشاد توحید و سنت بر روح المانی مانا کئی التوحید التقوى السنہ وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى امداد کوئی دی یو بل
فإشاعة توحید سنت ولا تعاونوا على الإثم والعدوان امداد مکوئی دی یو بل پکورولو دا شرک او دا بدعت دا گناہ او دا زیادی اسم آغا گناہ تاوئی چه ما کان محرم الجنس چه دا آغای جنس حرامی که لگی او گڑیری عدوان آغای تاوئی چه غد حد شرعی نواوری نارواشی لکا بدعت والتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان زیادے مکوئی بقرر گناہ زیادی اند شرک و بدعت ویاری گئی دا اللہ نا اللہ نے سخت عذاب والا حرمت علیکم المیتت والدم اس تعلیمات نظور العباد تو مخلوق بنو نظر پیش چه دا دا بابا منختا دا دا بابا یو لسما چل گوڑے الوا پراٹھی زیارت لہوسی پیر لہوسی نو اگا حرام دے او اگا چرم نالالی کی حرمت علیکم المیتت والدم حرام گریشو دے پتا سبانے قرآن دا مرداری او دا وینے وینا عربو برابو د ساروی د ژوندۍ ساروی وینا باندې وتا هغه په خاطر هغه خوړه ولام الخنزير وخل الخنزير وما الا لغير الله به او کلمه جواز شو بغیر الله نه پاغي شداد بابا منختا داد بابا یو لسما کلمه حرام دا شی په طریقه اولا سره حرام شو او هغه سوره بقره یو سل دریو یایم کې ذکر کړو دا سنور سوراتونو کې ذکر کوي و ځای قرآن هغه ته حرام ویل دي چې د بابا په نوم باندې الوا پراټي نظر تیل وغیرہ پیشو نو هغه حرام دي اپلیت دي شامیم ذکر کوي وَعَلَمْ أَنَّ مِمَّا أَنْظُرُ الْعَوَامِ مِنَ الشَّمْعِ وَالزَّيْتِ وَالدَّرَائِمِ وَالدَّنَانِيرِ وَنَحْوِهَا إِلَى ذِرَاعِ الْأَوْلِيَاءِ الْكِرَامِ تَقَرُّبًا إِلَيْهِمْ فَهُوَ سُخْطٌ وَحَرَامٌ پوشا تیل او ډوی او پیسې او الواګانې چې نوم د اولیاء باندې پیش کیږي نو پلید دی و حرام دی قرآن موزای اغیی تا حرام وی ادھے وی خوردان دا بابا وما اللہ لغیر اللہ بے کلمہ چوازو شو بغیر دا اللہ نا پاگی باندے والمنخنقتو والموقوزتو او خبی کریشوے چه مرائی تے خبی واچو لشی او سایو خیجی والموقوزة والتقول شويتر مرقا موقوزة التي تضرب حتى الموت فوالو دين صاحباسي والمتردية او الغفتي شغرن ورغڑی والنتية بخر باندي والي شوي چیو سارویو لگی بل بخر ہوئی یو غمرشی وما کل سبو الا ما زکیتم وارا چوگر لیو گان داغینا او سایو خیجی امرشی الا ما زکیتم مگر آغا چه حلال گئی تاسو غی لرا الا ما زکیتم الا ما ادرکتم التسکیہ ساپ کی دے او تا حلال اکڑا لیو خوڑلی دا خلاملان دا او تعالی لگر ٹک دا ومازو بیحالا نصوب او آغا چه حلال گشی بدرگا ہنو باندے چل گوڑے آغا اوسی بابا کے تو بابا پنو باندی ومازو بیحالا نصوب وان تستقسمو بالادلام نصوب آغا زائنو تبیوی پکم زائی کی چه بابا ناستا کڑوا بیداد بابان غره دے حلفت بمائرات حول عوض حلفت بمائرات حول عوض
او ان صاحب ترکنا لدى السعيرو پاگی بے قسم خوڑا چی پک اور بے پکی بل کرو وان تستقسمو بالازلام او چی قسمت معلومو پگشو باندے پگشو بے قسمت معلومو من جور لبلال مالا اسک واچو کار مکی کنا نو بدری غشیو پا یو بے لگلیو زا پا بل بے لگلیو مزا بل بخالیو اوی ابو کی غرور کمیو چی برم بے راوو تا نو کما دا زوال راوو نوی بزا کار نکیگی که دا مزوال راوو نوی بے نکیگی که خالی براوو نوی بیا با اسکا چو وان تستقسمو بالازلام او چی قسمت معلوموی تاسو بغشو باندے ذالکم فسقن دا کارون استاسو دی پلیت اليوم يئس الذين كفروا من دينكم دا ساعت دینا امید شو کافر استاسو دیننا فلا تخشون میں یری گئی دینا وخشونی او زمانو یری گئی اليوم اکملتو لکم دینکم دا ساعت پورگما تاس استاسو دین واتممتو علیکم نعمتی او پورا مکڑا تاسو باندې خپل نعمتونه ورزیدو لکم الاسلام دینا اخوخ بکستان پار دین اسلام حضرت عمر تا یو یهودی وی کدایت مونگ راغلے و مونگ باغران اختر کردولے وا حضرت عمر ورطوی دا یاد چه بکمارد راغلے و باغران زمونگ دو اختر وی یو جمعی رضوا یو حجو فمن استر فی مخمصتین سوک محتاج پہالت دلوگا کی غیر متجانب الاسمین انو مائل گناتا نو اختن کے گناتا فإن اللہ غفور رحیم یقینا اللہ دے بخون کے محربانا